سر سایه تاسو خپل ویل یعنی د سر اغسوري لری کول د سر بلا لری کول په اصلاح د عام کې موږ تاسو ورته وي شرعیانو می صدقه الفطر ده د روزي مبارکه میاشتې هغه صدقه ورکړه د صدقه فطر سړی ولی ورکی او څوک ورکی او څو وخت ورکی او څومره اندازې ورکی مهرباني لړ لړ غوړم څه بیان کړم صدقه فطر پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي صدا واجب ده په هر چا باندې چې هغه صاحب دی او نصاب مال وسی قران کریم کې هم الله پاک فرمایي قد افلح من تزکى په تحقیق سره بریالیتوب ته ورسید هغه څوک چې تزکیه وکړي نو سر سایه ورکړه سر سایه کله چې د روزي مبارک میاشت تکمیل سي او د فطر اختر هغه سهار هغه یعنی سپیدی وچوي سر سایه په هغه چا باندې واجب دي شرایط وي او تر هغه وخت ژوندې وي په هغه باندې لازميږي اما وخت د ادای سنن د روزي مبارک دغه د حدود د نیمایي کې 15 نه بعد شروع کیږي مسلمان کولای شي چې سر سایه 15 د روزي نه بعد سر سایه ورکي او دغه سر سایه حدیث کې هم راځي یا حدیث اگر څه بخپل صحت قوت کې علما فرمایي چې رمضان معلق ما بین د اسمان او ما بین ذکر سي او سي څو چې سر سایه چانی ورکړي یو نصاب مال هر چا چې درلود هغه یو نصاب مال که په حساب دي سره زر ورته وګورو او اتیه و اتیا ګرامه سره زر راځي او که په حساب د سپین زر ورته وګورو شپږ سو دولس ګرامه که قیمت کو قیمت کو 200 درهم درهم په شل افغانی یعنی شل زر افغانی که څوک ولري دا سړی صاحب یو نصاب مال د باید سر سایه شل زر شل زر دی باید سر سایه ور کاندي سر سایه هم له ځانه ورکی هم د خپل صغیر اولادونو نه ورکی هم که څوک غلامان لري هغه د هم ورکی کبیر اولادونه هغه کول سي خپل سر سایه خپل ورکی دا چې سر سایه او څوک ورکی څومره اندازه به سر سایه ورکی سر سایه حد اقل د هغه چاله لپاره چې هیڅ نور امکانات لري ډیر په ضعف د اقتصاد کې موجود وي د یو چارګ غنم چې شپته افغاني کیږي یو چارګ غنم د یو نفر سر سایه باید ورکی خو ما هغه څوک چې وس او توان یو څه زیات لري هغه باید د وربشو یا د ممیزو او یا د خرما له قیمت نه باید سر سایه ورکی چې په حدود 350 افغاني کیږي مولای صاحب زیاتره وخت را ک یو څوک په روزي مبارک میاش کې یاد یاد او زیا په دې باندې ونو توانیږي چې سرسایه ورکی بل وخت کې به ورکول شي کنه خمخای ورکول شي خو ما هغه ثواب او هغه فضیلت چې باید د روزي مبارک میاش کې ترلاسه کړی وای لکه مثال بیان کوي او شواله سړیږي خو خوند خرابيږي هغه ثواب دی به الله ستنه سره له غاړه ادا کیږي زیاتره کسان څه کوي چې د مسجد امام ته ورکی پرته امام هم ورکول شي بل چاته سرسایه وکړه نو خود امامان هم سرسایه ورکوي خو صرف خبره په دیجی کې ده چې د امام د مسجد د څوک چې سرسایه ورکوي کغه مستحق ثواب کې لا زیات ده کغه مستحق نه نور مستحقین ته سرسایه ورکی که څوک غواړي سرسایه او یا زکات خپل خپل خپلوان ته ورور ته چاته ورکی خپل کورنۍ کې اصول او فروع پورته مور او پلار نیکو انا ته نشي ورکولی لاندې زوی او لور المسی او المسی یا لاندې ته نشي ورکولی خزه او خوان په خپل مبین کې زکات او سرسایه یو بل ته نشي ورکولی کله چې زوی بیل یا هغه غریب د زکات مستحق ورکولی مستقیم زوی ته نشي ورکولی انګور ته ورکولی شي خو مدل ته بل خبر ما کول شي ورور ته څوک غواړي سرسایه یا زکات ورکی هغه ورور یو وخت کې سی فویډال وي خو ډیر مستحق وي اما دې غیرت نه من استنګ سرسایه یا زکات ورکی د سړی کول سی ورور ته وایي چې د پیسې ماته په بخشش کې درکړي اما په ځری کې نیت د سرسایه یا د زکات وي که څوک خپلوان ته سرسایه یا زکات ورکړي څلور ثواب لري یو ثواب د مسلمانۍ ده بل ثواب د مسکین ده بل ثواب د هغه خپل ده هغه خپل هم ده او بل د صلی الله رحم باندې راځي نو کوشش دی کې ثواب د کې درې ثواب دي مخکې تاسو امام د مسجد دت کې امام د مسجد کې بیا کېدې څلور ثواب وي خپل کې درې ثواب دي امام د مسجد کې څلور ثواب دي ځکه چې هغه محصور فی سبیل الله دي او تل هغه د دین په خدمت کې روان دي خپل کورنۍ کې کوشش زیات خلکو کې چې صلی الله رحم دی کې خپل خپلوان ته سرسایه یا زکات ورکي خو هم په دې زکات کې کوشش وکړي چې منت په یو چا باندې نه چی درست او مولای صاحب که چارو ژنه نیولې که څوک مریضی ناروغي آیا هغه باید سرسایه ورکی کنه سرسایه شرط تر دې پورې نه چې هغه چا به روزه نیول یا بنې نیولې ا دې سر صدقه ده ا دې سر صدقه اوس ګورم ماشوم باندې هم سرسایه است ماشوم چې هغه ماشوم چې د اختر په شپه تولد سي دغه هم سرسایه ورکی نو هغه روزه نه دی نیولې دا ا دې سر بلا یا په اصطلاح د موږ عام سرسایه ورته وي ا دې سر بلا دفع کوي نو هر چا چې روزه نیولې یعنی نیولې نو هغه دې باید سرسایه ورکی
او که څوک ورنه کې څه ګناه لري نو که څوک ورنه کې ترک دی واجب وي وکه ترک دی واجب منزلې تر فرض یو درجه ټیټه ده نو ترک دی واجب نه هم مؤاخذه کیږي هم غاړې بندې دي هغه مکه حدیث سما ولوسی رمضان معلق بین السماء والارض رمضان ومعلق ما بین د اسمان او زکی دا راپور او گزارش پاس نه دي څه سرسایه نه ورکړي